غلی شه لکه سیاب زمونږ ځای ته راغلی دی. ارشاد انګور کې څه وو دا خو ټول زما مستۍ کې چلو ما چې به غرونه چورلول دا مې ځوانۍ کې چلو زما تاوان خو به د نیمه غدادا هم مني چې زه ودوم خو څه ستا څوکیدارۍ کې چلو او کنه ډېر ښه دی دا یو ځل بیا زما تاوان خو به د نیمه غدادا هم مني څه زه ودوم او څه ستا څوکیدارۍ کې چلو ډېر پیرغونان به باچا خان ته مخامخ نه راتلل د دې ملنګ غوندې سړي په ملنګۍ کې چلو او کنه د بېګاني قیامت د وجې پته ولګېده د بېګاني قیامت د وجې پته ولګېده هغه خو ټول دغې د مړو سترګو جینۍ کې چلو او کنه او زه چې غلام شوم نو مالک شوم د تاج او د تخت زما دا بده ورځ خو ټول په ازادۍ کې چلو د کائنات د رستګي دغه ترکیب او ترتیب د احکاماتو منل نو په غلطۍ کې چلو زه نه خر خوم چې خپل رب به راته یاد و اکثر متکبر یې کړم مړۍ خېټه روټۍ کې چلو زما بلا سترګو راوستی جانان ماته نه و زما بلها سلګو راوستی جانان ماته نه و خو اوس مې سر ته ناستې جاړې اخرۍ کې چلو ګینې ابلیس ادم ته خدای راټیټولی نه شو ګینې ابلیس ادم ته خدای راټیټولی نه شو خدای ته خو ګران نه و خو دلته سرکشۍ کې چلو ډېر ګستاخې نن سبا په مریدۍ کې راځي منظر کې څه و د منظر په شاعرۍ کې چلو